د شال ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه. پام وکړئ د دې مهال لنډو خبرونو ته. خلیلزاد او اډم باولر په یو رسمي سفر کابل ته رارسېدلي دي. د طالبانو حکومت بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي چې د بندیانو په چارو کې د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشر ډونالډ ټرمپ ځانګړی استازی اډم باولر او افغان سوري لپاره د متحده ایالاتونو پخوانی ځانګړی استازی ډاکټر زلمی خلیلزاد کابل ته رارسېدلی دی. اعلامیه کې راغلي چې یاد پلاوي د بهرنیو چارو له وزیر مولوي امیر خان متقي سره په ناسته کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو اړیکو د پراختیا پر لارو چارو، د اتباعو پر مسایلو، زندانیانو او په افغانستان کې د پانګونې او نورو فرصتونو په تړاو هر اړخیزې خبرې کړي دي. ښاغلي متقي ویلي چې اوس د دې ښه فرصت برابر شوی چې اړیکې عادي حالت ته راوګرځول شي او دوه اړخیزو اړیکو کې داسې پیچلې ستونزې نشته چې اواره یې ډېر ستونزمن وي. د امریکایي پلاوي مشر د هیواد په ختیځ کې د شوې زلزلې په اړه خواخوږي وښوده او زیاته یې کړه چې هیواد یې د ملتونو د انتخاب ازادۍ ته بشپړ درناوی لري او نه غواړي پر افغانانو یو څه وتپي. 333 د طالبانو له حکومت سره جوړ جاړي ته نږدې شوي دي. یوې ډیپلوماتیکي سرچینې شال ټلویزیون ته تایید کړی چې د اګست په وروستیو کې د طالبانو حکومت یوه پلاوي سویس ته سفر کړی او همداراز د اتریش یوه پلاوي هم په دوحه کې د طالبانو حکومت له چارواکو سره په جرمونو د تورن افغان کډوالو د ایستلو او اتریش کې د افغانستان سفارت د سپارلو په اړه مفصلې خبرې وکړې. په عین حال کې د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت یوې سرچینې تایید کړي چې افغان ډیپلوماتان به ډېر ژر اتریش او سویس هیوادونو ته واستول شي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مهاله هیڅ اروپایي هیواد طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. همداراز د جرمني صدر اعظم فریدریش میرتس ټینګار کړی چې د طالبانو د حکومت په رسمیت پیژندل د جرمني د ائتلافي حکومت په ایجنډا کې نشته. د خیبر پښتونخوا اعلی وزیر له مولوي سردار احمد شکیب سره لیدنه ترسره کړې ده. اسلام آباد کې د افغان سفارت په خبرپاڼه کې راغلي چې د خیبر پښتونخوا اعلی وزیر علي امین ګنډاپور د یوه پلاوي په ملتیا افغانستان کې د وروستۍ زلزلې د شهیدانو ارواح ته دعا وکړه او له ټپیانو او متاثرو کورنیو سره خپله خواخوږي افغان سفیر مولوي سردار احمد شکیب سره شریکه کړه. خبرپاڼه کې همداراز راغلي چې لیدنه کې د افغانستان او پاکستان د دوه اړخیزو اړیکو پر پیاوړتیا، د ولسونو ترمنځ د تګ راتګ پر اسانتیاو، د سوداګرۍ او اقتصادي همکاریو پر پراختیا، د ستنیدونکو افغانانو د ستونزو پر حل او اړوندو موضوعاتو هم خبرې وشوې. سردار احمد شکیب د خیبر پښتونخوا د وزیر اعلی څخه د مننې ترڅنګ د افغان مهاجرینو، زده کړیالانو، ناروغانو او په بندرونو کې افغان مسافرینو لپاره د لا ډېرو اسانتیاوو غوښتنه کړې ده. د قانون او پیټرولیم وزارت د توتي میدان غازي ساحې عملي چارې پیلوي. د قانون او پیټرولیم وزارت ویلي د توتي میدان د غازي ساحې عملي اکتشاف چارې به سبا یکشنبه د لوړپوړو دولتي چارواکو په حضور کې پیل شي چې تړون یې د ایریل کام په نوم له یوې ازبکستاني کمپنۍ سره ترسره شوی دی. د توتي میدان غازي ساحه جوجان ولایت کې ده چې 7000 کیلومتره مربع مساحت په بر کې نیسي. د دې تړون له مخې قراردادي شرکت به په لومړي کال کې 100 میلیون ډالر او په لسو کلونو کې 1 میلیارډ ډالر پانګونه کوي. د مسؤلینو په وینا د پروژې په لومړیو 2 کلونو کې به له استخراج شوي ګاز 100 میګاواټه برېښنا هم تولید شي. د قانون وزارت وایي د ګازو د لوی زیرمې په راسپړلو به تر ډېره بریده د ګازو له پلوه د هیواد اړتیا پوره شي. د ابوظبي یو شرکت افغانستان کې د برېښنا لیږد لینونو او سب سټیشنونو د جوړولو برخه کې پانګونه کوي. د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس ابوظبي کې د جی اس یو شرکت له عمومي رئیس سره کتلي دي. د افغانستان برېښنا شرکت وایي په دې کتنه کې دواړو اړخونو د برېښنا د تولید، لیږد او د 15000 میګاواټه برېښنا تولید د پروژې عملي کار د پیل په اړه هر خبرې کړې دي. د افغانستان برېښنا شرکت وایي په دې کتنه کې دواړو اړخونو د برېښنا د تولید، لیږد او د 15000 میګاواټه برېښنا تولید د پروژې عملي کار د پیل په اړه هر اړخیزې خبرې کړې دي. همدارنګه د دې کتنې پر مهال د یاد شرکت مسؤلینو ډاډ ورکړی چې د برېښنا لیږد لینونو او سب سټیشنونو د جوړولو په ګډون په بیلابیلو برخو کې به پانګونه وکړي. د یادونې وړ ده چې جی اس یو شرکت تازه د افغانستان برېښنا سکتور برخه کې پانګونه پیل کړې او ښایي د 15000 میګاواټه برېښنا تولید د پروژې عملي کار د یاد شرکت او غضنفر ګروپ له لوري په ګډه پیل شي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د فلسطین آزاد دولت د جوړېدو پریکړه لیک تصویب کړ.
ګارډین ورځپاڼې راپور ورکړی چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د فلسطین آزاد دولت د جوړېدو پریکړه لیک په 142 مثبتو 10 منفي او 12 ممتنع رایو په کارولو سره تصویب کړ. امریکا، اسرائیل، ارجنټاین، هنګري او ځینو نورو هیوادونو دغه پریکړه لیک ته منفي رایه ورکړې ده. ټاکل شوي بریتانیا، فرانسه، کاناډا او استرالیا د فلسطین دولت په رسمیت وپیژني. یاد پریکړه لیک کې د اکتوبر 2023 پیښه غندل شوې او هم پکې د دولت په چوکاټ کې حماس ته د ونډې نه ورکولو سپارښتنه شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې 13 ورځ د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو ویلي چې د فلسطین رسمیت پیژندل کومه معنا نه لري، خو وضعیت به د حل پر ځای نور هم پیچلی کړي. ټرمپ ویلي افغانستان په کمو امکاناتو خپل امنیت ټینګ کړی دی. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ له فاکس نیوز خبري شبکې سره په یوه مرکه کې ویلي چې په افغانستان کې امنیتي وضعیت ښه شوی، په داسې حال کې چې شیکاګو او د امریکا ځینې ښارونه لا هم له پراخو جرمونو او تاوتریخوالي سره مخامخ دي. نوموړي افغانستان د امریکا له شیکاګو سره پرتله کړی او ویلي دي چې افغانستان تریخ امنیت لري. ټرمپ دا هم ویلي چې دا مهال په امریکا کې هره اونۍ تر 8 کسان د وسوالو پیښو قرباني کیږي، خو افغانستان په کمو امکاناتو خپل امنیت ساتلی دی. د رسنیو د راپورونو له مخې ټرمپ دا څرګندونې وروسته له هغې کړي چې د هغه نږدې ملګری چارلي کارډ په یو وسلوال برید کې ووژل شو. ډونالډ ټرمپ که څه هم بار بار له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل او د امریکایي وسلو پرېښودل له امریکا په تاریخ کې له شرم ډک اقدام بللی، خو د افغانستان د امنیتي وضعیت په اړه یې دا څرګندونې د نړیوالو رسنیو سره ټکي ګرځېدلي دي. شمالي کوریا د اټومي او پوځي ځواک د پراختیا تګلاره وړاندې کوي. د شمالي کوریا رهبر کیم جونګ اون ویلي هیواد به د واکمن ګوند راتلونکې غونډه کې د اټومي وسلو او دودیز پوځي ځواک د پرمختګ تګلاره وړاندې کړي. د یاد هیواد دولتي خبري اژانس لیکلي دغه تګلاره به د کوریا کارګر ګوند د نهم کانګرس پر مهال وړاندې شي. دا په داسې حال کې ده چې جنوبي کوریا بیا د شمالي کوریا دغه اقدامات د اټومي جګړې لپاره تمرین بولي او اندېښنه یې څرګنده کړې ده. همداراز شمالي کوریا د امریکا او جنوبي کوریا ګډ پوځي تمرینونه هم اټومي جنگي تمرینونه بللي او ویلي دي چې دا د وسلو پراختیا ته اړ باسلي دي. یو پخوانی قاضي القضات د نیپال د نړمهاله مشري په توګه وټاکل شوه. د نیپال د ولسمشر دفتر اعلان کړی چې د سترې محکمې پخوانی قاضي القضات سوشیلا کارګي د هیواد د موقت مشري په توګه ټاکل شوې ده. دا پریکړه د هغه تاوتریخوالي وروسته شوې چې د فساد ضد لاریونونو پر مهال یې لومړی وزیر کیفي شرما اولی استعفا ته اړ کړ. نوموړي د نیپال په تاریخ کې یوازینۍ ښځه ده چې د سترې محکمې د قاضي القضات په توګه یې دنده ترسره کړې ده. د راپورونو له مخې د دوشنبې او سه شنبې د ورځو په تاوتریخوالو کې 50 کسان مړه او تر زرو زیات نور ټپیان شوي دي. د نیپال پولیسو ویلي چې په دغه هیواد کې څه باندې 14,000 او 500 بندیان د تاوتریخوالي پر مهال له زندانونو څخه تښتېدلي او د یو شمېر حکومتي ارګانونو ودانۍ او د سیاستوالو کورونه هم سوځېدلي دي. احمد الشرع اسرائیل تورن کړی چې غواړي سوریه د ایران پر ضد د جګړې مرکز وګرځوي. د سوریې د انتقالي حکومت مشر احمد الشرع ویلي چې اسرائیل هڅه کوي سوریه د ایران پر ضد د جګړې ډګر او په پایله کې ویشل شوي خاوره وګرځوي. نوموړي ټینګار کړی چې سوریه نشي تجزیه کېدی او السویدا د هیواد نه بیلیدونکې برخه ده. نوموړي همداراز څرګنده کړې چې د سوریې دیموکراتیک ځواکونه د ټول کورد ولس استازولي نشي کولی او د هیواد شمال ختیځې سیمې خپلې ګټې له دمشق سره ویني. په همدې حال د دروزیانو او بدویانو ترمنځ په السویدا کې قومي نښتو تر اوسه شاوخوا 300 کسان وژلي او اسرائیلي بریدونه په السویدا او دمشق لا هم روان دي. ناټو د روسیې احتمالي برید په وړاندې خپله دفاع پیاوړې کوي. د شمالي اتلانتیک تړون ناټو سازمان ویلي د روسیې د احتمالي یرغل د مخنیوي لپاره د بیلاروس، روسیې او اوکراین د پولو په اوږدو کې ختیځ اړخ د نوي تجهیزاتو په وسیله پیاوړی کوي. دغه ګام وروسته له هغې پورته کیږي چې د پولینډ پر خاورې د روسیې ډرون بریدونه ترسره شول. د روسیې دغه کار هغه اندېښنه لا پسې زیاته کړه چې دا هیواد په اوکراین کې له 3 کلونو په جګړو ښکېل دی او د اوکراین ګاونډیو ته د پراخېدو په فکر کې ده. په اروپا کې د ناټو لوړپوړي قوماندان جنرال الیکسیس ګرونګویچ 13 ورځ څرګنده کړې چې دغه نوي عملیات ختیځ ساتونکي په نوم یادیږي. د هغه په خبره د فرانسې، ډنمارک، جرمني او بریتانیا څخه به تجهیزات د دوی موجوده هوایي او ځمکني دفاع ته اضافه شي. د شاه ټلویزیون قدرمن لیدونکو دا د دې مهال لنډ او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.